دا تاریخي کیسه د پخوانی رومن امپراتوري د تاریخ په اوږدو کې د یوې زشت زیاتې ښکلې ځیرکې او پوهناکه پیغلې په اړه ده چې هپاتیا نومېده. راځئ چې دا تاریخي کیسه پر ملي هنداره په ګډه سره وګورو. د څلورمې میلادي پیړۍ د پای په کلونو کې د روم امپراتوري دوه ټوټې شوه چې یوې برخې ته یې لویدیځه امپراتوري ویل کېده چې څه کم یوه پیړۍ وپایده، او بله یې ختیځه یا د بیزانس امپراتوري وه چې د لویدیځې امپراتورۍ تر دړې وړې کېدو وروسته یې د هغې ځمکې هم لاندې کړې او لا پسې پراخه او پیاوړې شوه چې پلازمینه یې اوسنی استانبول ښار و. دا امپراتوري څه باندې یو زر کاله روانه وه چې په 1453 اسوي کال کې د عثمانیانو له لورې ونړېدله. په همدغه زمان کې د ختیځې امپراتورۍ له ازمیر ښار څخه یو نوموتی فیلسوف او ریاضي پوه تیون د مصر سکندریه ښار ته چې هغه وخت د دې امپراتورۍ د پوهې او فرهنګ مرکز و وکوچید او هلته په پوهنتون کې استاد شو. کره معلومات نسته چې د هغه د کوچ نیټه او مخه سپینه کړي، خو اټکل کیږي چې په 350 اسوي کال کې به تللی وي. مخکې له دې چې اصل کیسې ته راسو، اړینه ده چې د سکندریه د ښار لنډ پیژندګلوۍ وکړل سي. د حضرت عیسی تر زیږیدنې 315 کاله وړاندې سکندر مقدوني چې په تاریخ کې د سکندر اعظم په نوم مشهور دی، له خپلو جهاني فتوحاتو او د جنګونو له منډو ترنډو څخه د آرام سا واخیسته. بیا یې نو په مصر کې د سکندریه ښار ودان کړ چې د نړۍ ښکلی ښار و. سکندریه اوس د مصر دویم غټ ښار دی. شاوخوا 5 میلیونه وګړي پکې اوسي او د افریقا او اروپا ترمنځ پل ګڼل کیږي. په 300 اسوي کال کې په همدغه سکندریه ښار کې د تیون نومي فیلسوف چې د ازمیر د ښار څخه سکندریه ته کوچېدلی و، د هغه په کور کې یوه لور وزېږېده چې هپاتیا په نوم ونومول شوه. هغې چې کله په نړۍ کې سترګې وغړولې، سکندریه د رومیانو یوه بانډه وه. هپاتیا بختوره وه، ولې چې پلار یې داسې ونه کړل چې دا یې د پسونو په رمو پسې کړله، بلکې کله چې نجلۍ په ښو بد پوه شوه نو تیون یو بندل قلمونه او یوه ګواري کتابونه او کتابچې ورته راوړې او د فلسفې، ریاضي، ستورپوهنې او سندرا پوهنې یعنی د موسیقي پوهنې لوستونه یې ور ولوستل. ډېر ژر دا اومه خوله هپاتیا د نړۍ لومړۍ اپلاتوني فیلسوفه، ریاضي پوهه، ستورپوهه او سندرا پوهه یا موسیقي پوهه سوه چې وروسته په سکندریه کې د ریاضیاتو او فلسفې ښوونکې، اور ژبه ویناواله او څاره ستورپوهه، لویه څېړونکې او د سکندریه د لوی کتابتون مسؤوله سوه. هپاتیا ښکلې او هوښیاره یونانۍ وه چې له خپل پلاره یې فلسفه، ریاضي او ستورپوهنه زده کړې وه او د اوس زمان د ریاضي مور ګڼل کیږي. هغه پر ریاضي سربیره په فلسفه، ستورپوهنه او سندرا پوهنه یعنی موسیقي پوهنه کې لوی نوم لري. هپاتیا په بیلابیلو پوهنیزو برخو کې کتابونه ولیکل، نوي افلاطوني نظریات یې تبلیغول او ګڼې آلې یې اختراع کړې. یاد دې وي چې هغه تکړه لامبوزنه، غرختونکې او اسپره هم وه. هپاتیا د سکندریه په پوهنتون کې محبوب و استاد و چې د خپل پوهنیز دریز او عقیدې له کبله کلیساوالو یعنی د عیسوي مذهب ملایانو تر مرګ تر کومې تیره کړه. د هپاتیا پلار تیون د سکندریه پوهنتون له نوموتو ریاضي پوهانو او تکړه استادانو څخه و
هغه په پوهنتون کې د استادۍ پر مهال د لمر او د سپوږمۍ د تندر نیولو په اړه څېړنه یا تحقیق وکړ، چې وروسته یې د ستورپوهنې او یونانی ریاضیاتو په اړه لیکلي وکړلې، چې همدې کار یې د پوهنتون د مشر په چوکۍ ته ورساوی. تیون په سندرا پوهنه یعنی د موسیقۍ په علم کې ډیر پوهیده او کله ناکله به یې د سختو او ستغو ریاضي فارمولو څخه د شعر نرمی او پستې غیژې ته پناه وړله، چې دا خوی لور هم ورڅخه اخیستی و. تیون د ریاضي په اړه وایي، ریاضي د شعر ژبه ده، هر ریاضي پوه که وغواړي که ونه غواړي خدای به حتماً یو ویناوال او شاعر هم وي. هپاتیا له وړکوالي څخه په کور او پوهنتون کې د پلار څنګ نه پرېښود او په ماشومتوب کې به یې هم د پلار په پوهنیزو بانډارونو او ناستو کې د پوهانو خبرو ته کلک غوږ نیولی و، او کله چې به یوازې سوه پر همدې خبرو به یې سوچ کوه. پلار یې هم همدا غوښتل. یو ځل یې هپاتیا ته وویل چې زما لور حق لري چې فکر وکړي، تر فکر نه کولو ناسم فکر کول غوره کار دی. د ښوونکي لپاره دا ډیره اړینه ده چې هم پر پوهنو برلاسی ولري او هم غوره ویناوال وي. هپاتیا دا دواړه ځانګړنې درلودلې، ځکه خو د سکندریې او سیمې پر کچه وتلې ښوونکې وه. د هغې ټولګي ته له ډیرو هیوادونو څخه خلک راتلل چې هم د پوهنې خیر ټول کړي او هم د هغې د ښکلي مخ دیدونه وکړي، آن چې ځینې شاریان به د ټولګي و مخ ته ورته پنډ ناست وه. سکندریه ښار نور پر هپاتیا وغمېدی. پلار ته یې وویل چې نه خو نړۍ یوازې سکندریه ده او نه هم ځمکه تر اسمان پراخه ده، یوازې د کتابونو په لوستلو څوک حقیقت ته نه رسیږي. غواړم چې له سکندریه څخه ووزم او په نړۍ کې وګرځم. تیون ورته د روم او اتنز د ښار د لیدلو سپارښتنه وکړه. هپاتیا ډیر کلونه په سفر تیر کړل او چې بیرته سکندریه ته راوګرځېده په پوهنتون کې د ریاضي او فلسفې استاد سوه. هپاتیا د سفر، وینا او د پوهنتون د استادۍ پر مهال د نرانو غوندې اوږد بالا پوش او ارتي جامې اغوستې. خرمایي ویښته به یې پر اوږو راخپاره ول او د اتنز د ښار له پوهنتونه ګټلی تاج به یې پر سر و. یوه ورځ د پوهې او زده کړو لیوالو نجونو ته په خپله وینا کې داسې وویل، زما خویندو، هغه څوک یتیم نه دی چې مور او پلار یې مړ وي، بلکې یتیم هغه دی چې د پوهې له زده کړو یې لاس اخیستی وي. د کومې ټولنې ښځې چې نالوستې او کم پوهه وي، نران یې د شیدو پر ځای ناپوهي او جهل چشي. هپاتیا پوره یوه لسیزه په اروپا کې وګرځېده. کلی په کلی او جومات په جومات یې د پوهنې ډکې او ویښوونکې ویناوې او بحثونه وکړل. کتابونه لیکي چې هغه د نړۍ تر ټولو ښایسته، مؤدبه، ځیرکه او پاکه ساکه پیغله وه، او د هغې ټولګي او وینا ته به له ډیرو لرې لرې ځایونو، آن له نورو هیوادونو څخه خلکو ځانونه رارسول، او دا به د هغوی په زړونو کې اوسېده. د هپاتیا لږ داسې شاګردان هم ول چې د حیا سترګې یې ړندې سوې وې او پر هپاتیا یې د خدای آن تمام کړی و چې واده ورسره وکړي، خو هغې به ورته وویل چې ما له فلسفې او ریاضي سره واده کړی دی او د ژوند تر پایه مجرده پاتې شوه.